سلامونه وکړي چې دوه مړي په دې لږ ټول سات په جامو کې پټ شي ټول رحیم زه تاسو ورور یو ځل بیا تاسو په درام کې پاتې نن بیا هم مسجد سره غلي ولې دن په دې مسجد لپاره مرسته شوې د مرسته هم زموږ باغیرت ورور مصطفی فیضی ورور مصطفی فیضی ورور تر د دغه مسجد د رغولو له پیل څخه لا تر اوسه جاری مرستې کړې دي او لا اوس یې هم مرستې روانې دي الله دې اجر ورکړي نورو هېوادوالو هم مرستې کړې خو مصطفی فیضی ورور لا ډېرې مرستې کړې په دغه برخه کې چې نن هم تاسو ګورئ د سیمټو مرستې کړې دا چې د امریکا څخه یو لک شلي زره کلدارې د یو سلو پنځه شپېتو بوجیو سیمټو لپاره وې چې موږ دارې واخیستل او دلته مو انتقال کړل لیدونکو د سیمټو مشکل حل شوی دی د سیخانو مشکل هم حل شوی دی نو کار پیلېدونکی دی البته اوس مهال کار لنټر ته رسېدلی دی تاسو پخپله ګورئ نو لیدونکو دغه لړۍ لا دوام لري انشاءالله چې د مسجد کارونه هم مخ په ختمېدو دي که تاسو مرسته کول غواړئ په دغه مسجد کې نو د مصطفی فیضی ورور په څېر شي مرستې وکړئ ثواب وګټئ لیدونکو د یادونې وړ ده چې صافي ورور د جرمني څخه هم 14000 او 200 افغانۍ رالېږلې دي او مسؤلي خورکۍ هم د آلند څخه 14000 او 300 افغانۍ راستولي خو 1,50,000 کلدارو نورو ته هم ضرورت دی چې ستاسو مرسته دغه مسجد لپاره وشي تر څو کارونه یې انشاءالله چې په پوره ډول او یا هم ډېر کارونه یې خلاص شي لیدونکو د خدای پاک کور دی که هر څوک دلته عبادت کوي ثواب به یې هغه چاته ځي چې چا په کې مرستې کړې وي نو نن د سیمټو مرسته وشوله لا جغل او شګه همدارنګه نور داسې د شټرینګ کارونه پاتې دي چې د خیره دغه کارونه به پای ته رسېږي او لنټر به پرې اچول کېږي نور کارونه به هم پای ته رسېږي دغه مرسته چې مسؤلي خورکۍ او د صافي ورور ده په دې به د په لنټر کې چې کوم پیپونه او برقي سامان آلات ځای پر ځای کېږي او یا هم پکې استعمالېږي هغه به پرې اخیستل کېږي نو که څوک مرسته کول غواړي راځئ له موږ سره یو ځای شي او دغه شمېرې مه هېروئ چې د سکرین په پردې ګوري نورم په پاکو سپارم وسلام